حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک ولادت با سعادت پسلورم ہجری کی شبے دے پپنیزم شعبان مان دے. حضرت عمر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک چکلا پیدا شو رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم خپل بچی مبارک کر تشریف روڑو. محبوب علیہ الصلات والسلام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک پخپل پاک غیگ مبارک کی واغستلو. روایت کی راضی چی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم ورتا پخپل اذان کو گورے. چاہتا با مولانا سے اذان کئی, چاہتا با یو بزرگ اذان کئی, چاہتا با یو عالم اذان کئی, چاہتا با دا مسجد امام اذان کئی, او دا کم ہستی پا وقتی چی امام و نبی اذان کئی, اگتا با اللہ سونل بشان ورکڑے بیائی ورتا اکامت پا دس وقتیو کو. او محبوب علیہ السلام مبارک خپل گوٹی مبارک دا خپل جب مبارک رو باسلا او دا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پخلا مبارک کے خود دا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا خپل لکھ مبارک پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خپل دعا مبارک تیر کرو رہے. حضرت علی سے مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا فرمائی چھے علی دمانے دی سنو میں خود لے دی. یو روایت کے راضی چھے حضرت علی سے مبارک و توفق ماں چھے ماں پدمانے جعفر نو میں خود لے دی. یو روایت کے راضی چھے حضرت علی سے مبارک و توفق ماں چھے قربان زمان پدمانے دا حرب نو دخ کے خودو خیال دے. حرب حرب وے لکی کی جگجو تا حضرت علی سے مبارک رضی اللہ تعالیٰ نو یو جگجو صحابیو حرب نو پدمانے ایک دم محبوب علیہ السلام مبارک و تو فرمائے زبد ددنو پبارک دا اللہ دا حکم انتظار کو زبد اللہ دا حکم انتظار بکو لکی لمحی نوی تیر چی حضر جبریل علیہ السلام مبارک تشریف روڑو او یہ فرمائے چی اللہ فرمائی چی پدغ نسی مبارک ماندی دا حضرت حارون علیہ السلام دا دویر بچی نم کی دا شبیر نم بکی دا. محبوب علیہ السلام و تو فرمائیں چی اے جبریل امینہ تا تا پتہ ندہ چی زخو عربی ام دا خود عبرانی زبان لفظ دے. نو حضرت جبریل علیہ السلام مبارک و تو فرمائیں چی دا اللہ رسول دا شبیر چکلا عربی زبان تا وڑن دینا حسین جوڑی گی دینا حسین جوڑی گی حسن او حسین رضی اللہ تعالی عنہما دا دی مبارک و دا دا سی نمونو چی پا عربو کی چامخ کی دا نمون نو اخوت دی گورے. محبوب علیہ السلام فرمائی چی دا نمون دا جنت نراغلی دی گورے. محبوب علیہ السلام فرمائی چی دا اللہ تعالیٰ پا حجاب کی ساتلو پٹی ساتلو گورے چی دا چا دا پار دا جنت نمون رازی اغیل با اللہ سونن و شان ورکڑے سونن و شان با اللہ ورکڑے. اللہ تعالیٰ دی داری پا خاطر زمان صدا سو مغفرت نصیب جی. سیدن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ دا دعا نصیب پا محبوب علیہ السلام باند دیر زیاد گران دیر زیاد گران پا محبوب علیہ السلام با دادائی پا حق کی فرمائے چل حسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ تما دا حسن و دا حسین بچے دا دوانا مبارکان چی دی دا دا جنت دا زوانان و سرداران دی گو رہے. یوازی دا امت زما دا امت دا زوانان و نا چی مخکینی امت کی چی سونا زوانان جنتیان تیر شوی دی دا حاغ زوانان و ہون زما دا نصیب مبارکان سرداران دی گو رہے چی سونا زوانان پا جنت کیوی دا با دا دی طول سرداران با سیدن امام حسن و امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دوانا مبارکان بے گئے. محبوب علیہ السلام مبارک فرمائی چی حضرت امام حسین و حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا زما دا گلشن گلو ندی دا ما دا باغ گلو ندی گو دے زما دا باغ گلو ندی. یو رز رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم
په منبر شریف باندې تشریف فرما دے خطبه لولي ناګهانا دا غوانا مبارکان الی قدمونا غستدی مسجد نبوی ترا دن نشول محبوب علیہ السلام صحابه کرام ته خطبه فرمای خو پستر ګو مبارک کی دین اسوت خیال دے نو دی کی دا یو نس کلا کلا دا شرور قدم لین فکر فروزی بیا پرا پاسی بیا را روان دی بیا ورزی کی محبوب علیہ الصلات والسلام چې تخپل نسو ته قتل قتل اخر منبر شریف پری خود الاولاد را کوشو دا دوانه نصیب په غی کې را واغسته او محبوب علیہ الصلات والسلام دا دوانه نصیب په خپل خپل پتونانو مبارک باندې کینو ول ځان سره او وی فرمایل صدق الله انما اموالکم واولادکم فتنه بشک الله تعالی رښتیا فرمایلی دی چې تاسو دا اولاد دا تاسو د پایو ډیر لوی اسمایشت نو دا زمان نسیو فلم اصبر زما صبر وکړی شو ورو محبوب علیه الصلاه والسلام سونو د لوی صبر خامد دی خو د دې په اړه کې فرمایي چې د دې په مینا او په محبت کې ما صبر وکړی شو حتى قطعت حديثي وما خپل كلام منقطع کړو خپل خبرې به بند کړو دا نسمیر چت کړو په محبوب علیه الصلاه والسلام مبارک باندې دا مبارکان دوه ډیر زیات ګران وګوره یو صحابي فرمایي چې د شپې وختو وای زه رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ترالم وای ورمه وهلو محبوب علیه الصلاه والسلام صادر مبارک وهلو و خپل درخواست خپل خبرې مې چې کله وکړې وای رخصت مې راغستو د محبوب علیه السلام نه وای ما وته فرمایل کوم ما ستاسو په دې کې کیسې دي وای محبوب علیه السلام دا صادر لوګتیا خواکو چې مې قتل حسن او امام حسن نامه حسن او امام حسین رضی الله تعالی عنهما د محبوب علیه السلام په دې کې ودو وای وای ما ته فرمایي چې دا زما د بچی مبارکي او زما بچی دي کنه و دا دوالو دا محبوب علیہ السلام پا غیق مبارک کی ودو گو رئی یو رز امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا محبوب علیہ السلام پا غیق مبارک کماندی ناستے او پا مدینہ منورکی محبوب علیہ السلام گرزائی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی جی او شخص یو صحابی چی دا منظر و قتل نوئی فرمائیل اے حسن تعالیٰ خو اللہ تعالیٰ بے رخپل اسور لئی در کردی دا امام الانبیاء دا خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پوگا مبارک ناستی وی محبوب علیہ السلام هغه صحابی تا فرمائن چی دل خو اللہ کلی سورلی ورکڑی دا خو مالم اللہ تعالی دیر کلی چکم دے سورلی را کڑی دا چی دما پوگو مانچ دا کم ناستی دا هم دیر کلی دے ہوئے محبوب علیہ السلام دعاو سر بڑی رضیات امین کولا دا سحر مانزن بعد با چې کله محبوب علیہ السلام فارغ شو نو لومبه کړ د خاتون جنت د فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها کو ته تشریف ورو او دا دوه نصیب مبارکان به اول کتل ګوره رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم یو ورځ د خاتون جنت د فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها کو ته تشریف ورو دایلا لګ لګ مشو نو محبوب علیہ السلام وتا فرمای راځي چې تاسو دوانو زنم پهلوانی کوما ګورم بچ کم یو بتا کړوی امام حسن سے مبارک او امام حسین سے مبارک په پهلوانی باندې ور وسته محبوب علیہ السلام ناشته او پهلوانی د دوانو خپل نسور ګوري امام حسن سے تا رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم فرمای شابه حسن تکړه شابه وینیسا راګیریکا خاتون جنت فاطمه الزهراء رضی الله تعالی عنها منظور پوری د خپل کور کار کې مصروفه ده خنا غهانه خپل بابا جان رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم تو فرمایل چې دا الله رسول حسن سے توې چې ویني سا ویني سا او امام حسین سے تنه فرمایي چې شابه تا کړه شوی ني سا دا ولي محبوب علیه الصلاۃ والسلام تو فرمایل چې زه امام حسن سیب ته لګیا چې ویلی سویلی سا حضرت جبرئیل علیه السلام هم راغله دی دا پالوالی ګوري لګیا دی هغه امام حسین سیب ته لګیا دی چې شابه ویلی سویلی سا نو ځکه امام حسن سیب رضی الله تعالی عنہ ته لګیا یما
چې شابه ویني سا ویني سا په محبوب علیه صلوات و سلام باندې ډیر ګران ګوره. یو ورځ خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها فرمای چې محبوب علیه السلام تشریف روړ او ماته فرمای چې زما زامن شو زامن می چرته دی و ما ورته فرمای چې هغه خو سینه پلار حضرت علی صاحب رضی الله تعالی عنہ بهر ځان سره وباسن و محبوب علیه الصلاه والسلام د دیوانو نسو په تالاش کې بهر وټو چې وی قتل حضرت علی صاحب مبارک رضی الله تعالی عنہ دیتا او بو ور کولی او س کجوری ورته خودلی وی چې شابه بچی دا کجوری وخره و محبوب علیه الصلاه والسلام تو فرمل اے علی چنور راخیجی راخیجی چتا زما دا نسی گوره واپس پورتا را وستی گوره گرمی کی پری ندی گوره زما دا نسی گوره پا محبوب علیہ السلام و سلام ماندی دو ندیر گرانو گوره محبوب علیہ السلام و سلام دا نسو سر دیر زیادت مینو آن محبوب علیہ السلام فرمائی چی او مکم ماندی می پا خیلاس ماندی امام حسین سے مبارک اوددے او پگس لاس باندې زما بشری بچے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ اوددے وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف روڑو وراتے او فرمائیں چی اللہ فرمائیں چی دی کی بیو مال راکے دادوالا تیو زین شسات لے نخپل فیصلو کا نصیر آل راکے او کزویر آل راکے محبوب علیہ الصلات والسلام فرمائی چې دی دواو تر می داس او قتل دوال را سره و دی و ما پړ کیو فرمای ځان سره کنه سی ورته یادو ما زما خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها ډیر غم کې نش او زه د خپل بچی غم نشو کته نوراشا خپل بچی حضرت ابراهیم رضی الله تعالی عنہ ورته یاد و ما ورته فرمایي چې حضرت ابراهيم رضي الله تعالی عنہ بس واخلي وي کله کله با محبوب عليه الصلاه والسلام د امام حسين رضي الله تعالی عنہ داسې غیر کړو چت کو او خپل به کو پسټ به خپل کو پتند به خپل کو پښوند به خپل کو او یې به فرمایل اے حسین ته خو هاغه هستی چې تا د پار مخبل بچي قربان کړې دي ماته مان ابراهيم رضي الله تعالی عنہ قربان کړې امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سره محبوب علیہ الصلات والسلام دون مینا او محبت وګوره چې کله دا آیات مبارک د مباهلی نازل شو فقل تعالی وندع ابناءنا وابناءکم حضرت سعد بن ابي وقاص رضی اللہ تعالی عنہ فرمای چې د نجران عسیان سره د محبوب علیہ السلام مباهله وا نو محبوب علیہ السلام سوک را غستیو حضرت سیدنا علی شیر خدا حضرت سیدہ خاتون جنت فاطمہ الزہرا حضرت سیدنا امام حسن حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین دا ټول را غستل او یہ فرمائل اللہم هؤلاء اہلی یا اللہ دا زما اہل یا اللہ دا زما اہل بیت تی انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت کله چې دغه آیات مبارکه نازل شو چې الله تعالی غواړي چل اهل بیت د حضور علی السلام خاندان ولو الله غواړي چې هر قسم آلودگی د ګناه هغه لغونت زنګم د تاسو نه لرو ساتي او تاسو داسې پاکی لکه پورا پاکی سره کله چې دغه آیات مبارک نازل شو نو رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم خاتون جنت فاطمه الزهرا رضی الله عنها حضرت علی شیر خدا رضی الله عنه حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ او فرمایي چې دغه آیات مبارک د دې حستو په حق کې نازل شوه د دې حستو په حق کې نازل شوه نو په عرف عام کې دغه حستو ته پنځتن ویل کېږي پنځتن پاک خدا نو عقیدوي لغوه ده چې را پنځتن پاک دا خو لفظ شیعاګان ډېر استعمالوي د بعض خلکو ذهنونو کې دا خبره هم شته نو
حضرت علی سے مبارک یا دا اہل بیت و صفات خو شیعگان کئی نو دا دی مطلب خدا نه دی چی مون با دا شیعگان دا اہل بیت و صفات نکو بوری او بازی دا خلق و ذهنونو کی دا دی چی پنج تن پاک چی دا تو دا پینزوالا صحابہ دا اہل بیت پاک دی ولی دا دی مطلب دا دی چی نور صحابہ پاک نی دی نا دا دی مطلب دا ندی طول صحابہ کرام زمین دا سر تاجو ندی زمون در سر ملو ندی، اهل بیت زمون در سر ملو ندی، تاجو ندی. نو داده دی حدیث مبارک پرانا که چه کم ده داغه یو استلا مشهور شوی ده، چه پنچ تن پاک. و ده دی مطلب هم دانه ده چه تاسو بوری ده شیعگان و پشان پرور مانی و سپنجی مولا گوی گوی. چه پینزه آقا گوتی اغیی لگی که تاسو با ده دی شیعگان و پا پرور کتری نادر شدونه من عدی گوری. دارنګه د چشتي مبارک هم پنځه تن پاتشتا ګوره بده دی یو درس کې ما وضاحت کړو شیخ ابو محمد صاحب شیخ ابو احمد صاحب ناصر الدین ابو یوسف صاحب او شیخ قطب الدین مودو چشتي صاحب رحمت الله علیه دا ټول چې کوم دی دا پر لپسې په چشتي پیزه اولیا راغلي دي نو پنځه تنې خواجاګانې چشت دی ته ویل کېږي پنځه تنې خواجاګانې چشت ویل کېږي نو دا دی مطلب دا نه دی پنج تن خواجاگان چشت چه دا پینزه خواجاگان کشتی و نور خواجاگان ندی نا دا پر لپسی پا یو علاقه که دا خواجاگان را غلی دی نو پا دی وجه دای مشهور شد دا غرنگی دا دی پینزو هستو پر لپسی دا غیاد مبارک پا زمن کی نمون را غلی دی زکا چکم دی دی مبارکانو تا پنج تن ویده کنی بوده حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرمائے چې د حضور علیہ الصلوۃ والسلام نه مولود دي دي چې د هر زنانا د بچو نسبت د پلار طرف ته کیږي د هر زنانا د بچو نسبت د پلار طرف ته کیږي خو ما سیوای د خاتون جنت د فاطمه زهرا رضی اللہ تعالی عنہ د اولاد چې دا غي نسبت زما طرف ته کیږي او دا زما بچی دی او زه د پلار یم دا زما بچی دی او زه د دوی پلار یم ګوره نن دور کې د حدیث یو منکر تاسو به کلی په اوریدلې وي بدبخت مفتی شاکر اغا د دې حدیث ته والله علم خبر نی وي یا هغه د حدیث منکرم دی اغا په یو درس کې لګیا دی وای چې د اولاد نسبت خدا مور تر د پلار طرف ته کیږي او دا نن سبا چې کوم دي ځان نه د دروغ وای سیدان جوړ کړی دي او دای دا نسبت چې کوم دي د حقا دونی جنت رضی الله تعالی عنہ دا بچو نسبت دا رسول الله مبارک طرف ته کوي نو دا نسبت چې دا سیدان اهل بیت او دا نسبت دا رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم طرف ته کیږي نو دا په خپل وزن مبارک کړی دی دا نسبت کوو دا پخپلا محبوب علیہ الصلات والسلام کړه دې ګورې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم یو ځل صحابه کرام وتا فرمای چې آیا زتا سوتا د داسې هستو خبر در نکم چې دنیا نکون په لحاظ سره د ډیرو خلکو نه بهتر دی آیا زتا سولا د داسې خلکو خبر در نکم چې د ترونو او د تروریانو په لحاظ سره ډیرو خلکو نه بهتر دی آیا ز تاسو له داسې خلکو خبر در نکم چې د ماماګانو او د تروریانو په لحاظ سره ډیر بهتر دی آیا ز تاسو له داسې خلکو خبر در نکم چې د پلار او د مور په لحاظ سره ډیر مالاو بهتر دی صحابه کرامو فرمایل چې قربان ولینا تا کم خلق دی محبوب علیه الصلاه والسلام تو فرمایل هغه حسن او حسین دی اغا حسن او حسین دی د دې نکم مبارک چې دی هغه د الله رسول دی د دې نیا مبارکه ختیجه کبرا د ګوره د دې والده چې کوم دغه فاطمه زهرا د ګوره د دې والد سره چې کوم دغه سید علی شیر خدا د ګوره د دې تر چې کوم دغه جعفر بن ابي طالب د ګوره د دې ترور چکم دا اغا امیحانی بنتی ابی طالب دا
ددی ماما چکم دے حضرت قاسم بن حضرت قاسم بن رسول اللہ دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او ددی تروریانی چکم دی سیدہ زینب سیدہ رقیہ و سیدہ ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہم تا دی نو دغا تا دا سی ہستیانی دی چی ددی نیا نکونا ددی ترونا ددی ماماگان ددی طول تروریانی ہم پا جنت کی دی او دغا زما دا نسی ہم پا جنت کی دی گورے دا ہم جنتیان دی گورے رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم د دې د طرف نه پخپل چکم دې عقیقه هم کړي د ګوره محبوب علیه السلام عقیقه د دې د طرف نه کړي را د سر نواله تر سینې مبارک پوری امام حسن سے مبارک رضی الله تعالی عنہ تخپل نک سے د رسول الله صلی الله علیه وسلم پشانو د سینې مبارک نواله تر خپل پوری حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ تخپل لیک مبارک در رسول الله صلی الله علیه وسلم پشاب کله چې در رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم دنیا نه سفر خاتون جنت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها ورته د دوانه نصیر اوسته ورته فرمایله بابا جان د خپل نصور تلک سور کا دایتا نظر کرم کا محبوب علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایله بچی زما چې کوم رعب دی زما چې کوم سرداری ده دا غي وارث امام حسن سید دی او زما جرأت او زما سخاوت چې کوم دی دا غي وارث امام حسین سید دی دا غي وارث امام حسین سید رضی الله تعالی عنہ دی الله تعالی دی لډیر لوی شان ورکړې دی حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ مبارک اقوال چند اقوال بک بیانو چاہیے کہ من دا پارا تو دا پارا دیو لوی عبرت روتے سبق روتے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی دا چا مددگار دا خودین علاوہ بل سوک نشتا وی خبردار پہاغ خلقو گوری ظلم مکہ وگو پہاغ خلقو ظلم مکہ وگوری دا سے ظلم بدل بدرنا اللہ پخپل آخری گیا سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ بفرمائل چی ذلیل هاغه شخص ته چی بخیل لے گولے سخی بندہ کلم ذلیلتی دے نشی گولے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی سرداری که غواڑی مشری غواڑی نبیا حرکت عمل او جد و جہد دا خپل معمول وګرځو گولے دا سینا چی پتا یار بدر تا ہر سمیلانی نہ محنت پکے اتا تباہ خپل مقصد ملاوی گی گورے ہا غصیز بسی مکی گا چی تی نشی منتلے پاگی مان خپل طاقت مزایا کوا چی تا تا پتہ دا چی مات دا نشی ملاوی دے وغی پسی لگیائی شب و روز غمونہ کے جاری ور پسی نویدہ سی سیز بسی مکی گا پتم دا چی ما تنش ملاوی دے او تو ور بس بیان جد و جہد کے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی اعلی درجی والا مفقول والا حاغ سرے دے چی پا انتقام بان قدرتم لری خو بیا دے معاف کی گورے تا نخپل بدلہ غستیشی او بیان دا غیب وجود تا معاف کی دا اچتا معافی دا گورے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی دا دولت بہترین دا لگول و زیدہ دے چی اگر دولت من خپل عزت بچ کی گورے خپل عزت بھی بچ کی گورے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی جلبازی یعنی جلدی والے دا دیر لوی حماقت تے گورے او دا انسان ډیر وې کمزوري وکړي چې چا کې جلد بازی پرته وی کنه وې دا هر ځای کې ناکامي کوي امام حسین رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې سوخ په مذهب د قیاس په تل مانې تلی وې دا سړی خامخا د شکوک او د شبهات او شکایت یې کوي امام حسین رضی الله تعالی عنہ فرمائی چی دیو شیز خواہش
او حرس محض خراب نوی بلکی تبا کی دو علمی کو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ وستا اصلی دوست آغا دے چتا دا گناہ نبس کی گو رہے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائے وستا اصلی دشمن آغا دے چتا گناہ طرف تراؤ دی گو رہے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی دا ظلم خلاف سونا لیٹ را پاسین دون دیر قربانیان بے بیا رسط ورکے گو رہے کہ ظلم را پاسی دین لگی قربانیان بے بیا ورکے او کو د ظلم خلاف رست ډیر را پاسی نو بیا با قربانیم ډیر ورکه ګوره فرمایي چې په دنیا کې انقلاب را وستل غواړي نو اول د ځان نه ابتدا وکړه اول ځان ټیکا د دنیا ورور په خپل بدل شي ګوره مؤمن وای د زندگی کې د آخرت د پاره سامان جمع کوي ګوره او کافر دا دغه دنیا چند لذتونو د پاره چې کوم دی خپل فقط سامان را جمع کوي فرمایي چې زما جنگ فقط یزید سره نه دی ګوري بلکې هر اوس شخص هر هغه شخص سره زما جنگ دی چې چا کې د یزیدیت کردار پروت دی دا د امام حسین سره کول دی ګوري یزید سو هغه شرابی وګوري هغه زناکار اسپی به جنگ ول فاسق فاجر بدبختہ امام جلال الدین سیوطی سے فرمائے چھے پہر دعا کی پہ یزید مانے لعنت وائی مجدد الف ثانی سے رحمت اللہ علیہ فرمائے چھے دا یزید پہ بدبختہ کی حس شک و شعبہ نشتر لم دا حناف دا مذہب دے چھے دا یو فاسق و فاجر و بدعمل و گمراہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چھے ظالم سرا زان مر گرے کول دا ہم یو جرم دے گو رے تو ظلم نکو ما صرف ظالم سرا مر گرے ظالم سرا کینے او پاسی نو دا ہم چکم دے یو جرم دے گو رے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی تقوی او نیکی دا د آخرت د پاره ډیر بهترین سامان دی ګوره امام حسین صاحب رضی الله تعالی عنہ فرمایي کته یو سړی وکړو چې د چا غیبت کولو چا بس سپکی ویلې چا بس بد ردی ویلې کوشش وکړي چې دې سړی سره تعلق جوړ نکړي دې به سبا تا پسې بیا وي وای کوشش وکړي چې دې سره جان پہچان جوړ نکړي ګوره څنګه چې دې فلان کی سړی بس غیبت کوي دې به سبا تا بس هم غیبت کئی لگیا بھی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی کوشش کوا تا سی خبری دے کہ خلی لونزی چی کم قدر و منزلت عزت اللہ در کڑے دے چی اگے سردار پور قدر و منزلت و دا عزت بین لی چردکو امام حسین سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ دری سزونہ نوے نو انسان با بل انسان تا کلم قطنو بیا خود دی دری سیزونو پا وجہ بل انسان یو انسان بل انسان تا ٹھٹکی گی یو دے غربت یو دے بیماری او درم دے مرگ دارنگی نورم دا امام حسین سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اقوال شتا اللہ تعالیٰ دی دا غی مبارکو جملہ صحابہ و اہل بیتو سرا درجی بلندی وگرزائی او دا غی په خاطر دی الله تعالی زم د ټول مغفرت نصیب وګرځي امام حسین رضی الله تعالی عنہ یو ډیر لوی حستیوا ایګه حصہ کو شوبه نشتا امام حسین سے مبارک رضی الله تعالی عنہ یو ورځ وته یو شخص رالو چې قربان دلته یو کوه دی او دا غی وبدون حقته دی او بو پکې لګی دی چې موږ ته څو لوټې راوالو نو بیا پکې وب ختم شي نو حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ او فرمایل چې دا غین لګي وب مال روړ امام حسین سے مبارک دا غي هغه وب لګي اوس کلی خلا مبارک وي زلا او واپس ها غلو خې کې وب واچولي او ته فرما چې لاړ شي دا دی کوی کې واپس واړوي چې واپس واړوي نو هغه کوی کې چې دوی دا وبو واپس واړونی
وی ده هغه وی او بو ډیر زیات خوګیم شوی او بو پکې به سیار شوی ګور او پکې هم به سیار شوی. کله چې د کربلا په میدان کې مالک بن عروه دا د یزید د طرف نو او د حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ د خیمو ګیر چاپیره اور بند شو دا مالک بن عروه چې به شروع کی دی بدبخته او امام حسین سے ته ویلی چې اوس پم په دې اور کې سوځي او اخرت کې به په دې اور کې سوځي. نو حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ دعا وکړه چې یا الله دغه بد نصیب اوس په اور کې سوځوا او په اخرت کې خو سوځي سوځي. وینا غهانه د مالک بن عروه دا اس چې کوم دې پمنډ شو او دا مالک بن عروه د اسنا راز وران شو پرې کاټ کې د د خپل ختیوا او د اسې منډي والی او دې په دې سم کماندې راکاګل کې دو نا غهانه د اس پرې اور ماندې ورغو اور کې دې مردا شو مر شو ګوره مستجاب الدعوات ګوره امام حسین رضی الله تعالی عنہ مبارک الله تعالی دې دا په خاطر زموږ تاسو مغفرت نصیب کړي. محبوب علی السلام فرمایي چې امام حسین صاحب امام حسن صاحب مبارک سره مینه کول دا ما سره مینه کول دي او څوک چې ما سره مینه کوي دا په حقیقت کې الله سره مینه کوي. محبوب علی السلام په مدینه منوره کې یو ماشوم روچت کو او خپل کو ډیر مینه محبت ور سره او صحابه کرام ورته فرمایي قربان دا خو تاسو د اهل نه دي خاندان نه دي ستاسو نصیحونه دي. محبوب علیہ السلام وتو فرمائیں چې یو ظلم ما دې قتل او زما نسی امام حسین صاحب سره لو به کولې د امام حسین صاحب دې ادب او احترام وکول ادب او احترام وکول وې دا د ادب احترام زما ډیر زیات خوښ شنو په دې وجه د سره مینو محبت کوم او پر ورځ د محشر به دغه ماشوم شفاعت کوم او د والدینو شفاعت پر کوم. حضرت ابو حازم رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا جزد یو جنازی نہ واپس را روانم و ما ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ کتو چې د امام حسین صاحب رضی اللہ تعالی عنہ خپې مبارکی پخپل لمنه مبارک باندې پاکونه لګي پخپل لمنه پاکونه. حضرت عمر صاحب رضی اللہ تعالی عنہ ورته منبر شریف باندې ناشته ته جمعې مبارک ورسلا و امام حسین سے مبارک و تا فرمائی چیزا ما دا نیکا مبارک دا میں برنا را کشا و تا وہ خلیفہ دے بادشاہ دے امیر دے اولا عرشد اخپل پلار پا ممبر کینا لاخو زما دا نیکا سے ممبر دے. حضرت عمر سے مبارک رضی اللہ تعالی عنہ را کشو و عمر سے مبارک و تا فرمائی چی امام حسین زما دا پلار ممبر خونشتا زکه په دې ممبر ناشته دا خو استاد نکسه په برکت سره ناشته ما زما خپل خدا نو خو با او خان سر ولا خو بغډ چیلې سرو دي. نو امام حسین سے مبارک تو فرمایي خا استاد خپل ممبر نشتا وای نه خزه زما د نک په ممبر کې نشه. نو صحابه کی دون اهل بیت مینا محبت پر یو شخص حضرت علی سے مبارک پسی بد رد ویلی حضرت عمر سے مبارک رضی اللہ تعالی عنہ پر اوچت شو او غی ویر رٹولو او دا حضور مبارک صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک تی اشارو کا چی ظالمت حضرت علی سے مبارک رضی اللہ تعالی عنہ بسی بد رد وی او پا قبر کے دا حضور مبارک صلی اللہ علیہ وسلم زڑت تکلیف ورکی رہ گئے. تو طول صحابو با دا حنگوی تو دی زیاد قدر کولو الله تعالی دې موتا سپی هم د اهل بیت او د سیدانو قدر او عزت راولي. الله تعالی دې موږ ټول د دې اهل بیت او د صحابه او د بيدبینا محفوظ او ساتي. حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنہ د ټول اهل بیت او د کربلا د شهدای کرام مبارکان او درجات الله بلند ګرځي دای په خاطر دې الله تعالی د اسلام د ډوبه بیړه ګیر او چته کی د فلسطین دې مسلمانان نور کوم دغه چې مسلمانان مغلوب دي الله تعالی دی غالب کی مجاهدین د اسلام دی الله کامیاب کی. دمدا مولانا صاحب راغلی دي همدا نور علماء کرام راغلی دي مشران کشران راغلی دي ته ټول د حاضرین د امام حسین سے مبارک رضی الله تعالی او قمینه کې
د حضرت عمر سے مبارک رضی اللہ تعالی عنہ پاکیدت کی فامینہ کی قبول کی او پروز د مشر دی د اهل بیت او د صحابه او غلامانو کی خادمانو کی زموږ تاسو ته دی الله شمار را ولی واخر دعوانا الحمدللہ رب